بلوچستان مارنګ بلوچ ته د سزا ورکولو په ضد تربت کې د بلوچستانو د یووالي کمیټې احتجاجي غونډه ونه شوه. پاکستاني چارواکو د بلوچستانو یووالي کمیټې BYC ته اجازه نه ده ورکړې چې د ایران پولې ته څیرمه د کیچ سیمه په تربت ښار کې د دې سازمان د دوو مشرانو ډاکټر مارنګ بلوچ او ثبات الله شاجي ته د عمري زندان سزا ورکولو په ضد مظاهره وکړي. د بلوچستان یووالي کمیټې مشر ډاکټر مارنګ بلوچ ته د چنګښ په لومړۍ نیټه د بلوچستان په مرکزي ښار کوټه کې د ترهګرۍ ضد محکمې د عمري زندان سزا واوروله. هغه او د ثبات الله شاجي په ګډون د دې کمیټې ځینې نور فعالان د 2024 کال په جولای کې په ګوادر کې د احتجاج پر مهال د یو امنیتي کس په وژنه تورن شوي. د ځایي خبریالانو په وینا د مظاهرې د مخنیوي لپاره په تربت ښار کې د پولیسو او نور امنیتي ځواکونو ګڼ شمېر کسان ځای پر ځای شوي وو. په ګوادر کې د ترهګرۍ مخنیوي ځانګړي عدالت د بلوچ یکجهتي کمیټې BYC مشر ډاکټر ماهرنګ بلوچ ته د عمر قید سزا ورولې ده. پر نوموړی تور دی چې په سیمه کې د احتجاجونو په اډانه کې د امنیتي ځواکونو پر وړاندې پارونه کړې چې پترس کې د FC یو سرتیری شهید او د هغه مړی ته سپکاوی شوی. تفصیلات لمخې ماهرنګ بلوچ او د هغې په مرګرو تور پورې شوی و چې په ګوادر کې د پرلتونو او غونډو په اډانه کې د قانون پر ځای کوونکو ادارو په وړاندې خلک راپارولي دي چې په پایله کې د FC یو اهلکار خپل ژوند د لاسه ورکړی و. عدالت د شواهدو او دلایلو له ارزولو وروستو دا پریکړه کړې ده. بلخوا د بلوچ یکجهتي کمیټې پلویانو او د بشري حقونو ځینو ډلو په دې فیصله اندېښنه ښودلې او دا یو سیاسي ګام بللی دی. بلوچ یووالي کمیټه ادعا کوي چې له مظاهرې وړاندې په تربت ښار کې ګڼ کسان نیول شوي وو. بل لور ته دولتي چارواکي د پنجشنبې په ورځ د 7 ښځو د نیول کېدو خولی کړی دی. دغه مظاهره په داسې حال کې پلان شوې وه چې یوه ورځ وړاندې د بلوچستان ایالتي حکومت د کورنیو چارو وزارت لخوا په کیچ سیمه کې د 10 ورځو لپاره د امنیتي قانون د 144 مادې پلي کېدو اعلان شوی و چې له مخې یې پر غونډو او لاریونونو بندیز لګول کېږي. د بلوچستان حکومت د کورنیو چارو وزارت د رسنیو مرستیال بابا یوسفزي په یو بیان کې ادعا کړې چې خلکو د بلوچ یووالي کمیټې غوښتنه رد کړې ده. تر نورو لحظه پر لحظه خبري مطالبو لپاره له موږ سره پاتې شئ. که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، بارکزی پریس یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ.